کاکا هلکه مایده ناسته وګوره دی ډوډۍ وخوړه ډېره زیاته اکیزه اویلیبل نه یم میچ لکی دا وګوره دا دا ګیرې ګیرې ته وګوره دا نیو ساینینګ به راځي ښه زیر زیر راغه خورئ خټکې هندوانه هلته لاړ شه وګوره هلته لاړ شه اور دیر خان گیٹا دن نکا ابا میں نہیں لے جا وائش تا دا وا میں کتو چاو خو سب ماتا پل لگی پاتے دا غنیش تے کاوی درک نشتا دا سي دي وای بندا وران شوی ده دا دا موسی دی نایس اوله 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 این دوانا اوخره این دوانا لایو آه کان آی گت یو این شباب جی هشتا هندوانا داو گرئی ما شاء الله او گرا چرت راغلی ہو تول باٹی کو او بو سکا هشتا گرئی انگلینڈ سے مخشتا دے گیو ا لائک سے گیو ا لائک وعلیکم السلام گل شرک کجی باران شروع شو سمع دیر اید ابا جی جزاك الله دي قره قل شركة جي ما أخرى له او جي ما أخرى له دم ديتا وخراكة جام وي ما اخرى لو بجي انا ما انا كيكي خراكي اشتركوا
دا ویو تا وګړی دا وګړی هلته لړې خښته هلته پورته ابجی دا یو څه پیکا وونته یو آی ډونټ نو وای ¿Cómo por acá? No, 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 لا جانا لا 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 Oh. I got 12 followers. 12 people watching. Nice. 11. They can hear our voices. Yep. Still. Sure. Wonderful. Khashta party la raghali hu. Se mung sa kaos pinza baje shal. What's this kifli? Haide. ايدي ابجي منا دنا نو استو غزا مو یار دنو دا یو یار ولا غي نده يخ كده ف وعلیکم السلام نیاز بھائی وعلیکم السلام گلشیر وعلیکم السلام سوری یار فون ابو بکر سکو کاری صاحب وعلیکم السلام زلفی بھائی عتیق سعد راضی عتیق تام سعد راضی ساس دایدا سپریخ زائی جی دا ڈیرو خو ڈیرو چلی تو چونی